تاسو بس هو کې شیشه برا واخلې او دغه شیشه بس کې اول بابا یو لوغي کې هر یو لوغي یو پارت وی هر یو پارت وی باغې کې تاسو سره واخلې یو بابا کې واخلې چې کله مو برا واخلې په دغه بو کې بد داسې وکوټ او شیشه کې کار زوم له شیشه پکې دی او چې په دې بو کې پټش بیا د سنداریز پر اگزامپل داسې راځي نو په دې شیشه باندې بلګي اوس د شیشه دا کم فیس یې دا به داسې سایډ ته مخامخ کې چې په کم سایډ ته سورې وي رڼا دغه وي شیډ وي چې پرس کا دال شیشه چې رقم لایټ لګي بلې میرر چې رقم لایټ لګي دا فوکس سی په داسې ځګي باندې چې تاسو ته پته لګي چې او دا کوم رڼا چې جوړه شوه د دې شیشې رڼا نه نو فرض کړه دا لایټ راځي په یو لوښي کې اوبه پرتې دي او دا لایټ په سم باندې لګي دا بری شیشه باندې لګي دا بری میرر باندې لګي چې کله دا سن دا لایټ لګي نو د دې نه بیرته دا باونس بیک کیږي دا لایټ ځکه چې کله باونس بیک کیږي ریفلیکشن ورته موږ وایو ریفلیکشن بدې کیږي نو چې کله دې ریفلیکشن کیږي نو چې په کم ځګي باندې موږ دا لایټ فوکس کړی وو د شیشې دا لایټ د نور لایټ نو د شیشې دا لایټ نو هلته به تاسو ته یو ډیفرنټ کلر ښکاري یو بینډ به درته ښکاري اکچولي هغه بینډ زموږ سره کم بینډ دی اکچولي هغه زموږ سره کنټینیوس سپیکټرم دی یعنی رینبو چې کم سیریز جوړی کم بینډ جوړی هغه به د دې په شانتي وي.